السلام علیکم، څنګه یې ملګرو؟ ښه تاسو خیرونه دي ملګرو؟ پرون زموږ د رفع روژه وه، خو ما سره ټایم نه و چې ما ستاسو سره دا ویډیو شیر کړی وی. نو زما او د لور مې روژه وه، ما وی راشه ښکلی شان روژه ماتې تیار کړو. ګرمي ډېره زیاته وه، نو فریج کې کوپره پرته وه، دا مې راواخیسته بیا چې د دې نه جوس وباسو. اوبه پکې دننه ښه ډېرې وې، نو اول مې په دې کې دا له پاسه چې پلاسترګې شان جوړې دي په دې کې مې چړه ورکړه او دې کې مې مطلب یو سوری وکړو په چړه باندې، مې چې دا اوبه تیتوي نه شي، دا تې ښه مزېدارې او په آرام سره راوباسو ویسکو. ځکه د دې دا اوبه هم سمې خوږې او فایدې هم ډېرې زیاتې وي. نو په چړه مې پکې سورې وکړو په دې یوه سترګه کې، بیا مې پکې سټرا ورکړله. مطلب دا طریقه زه تاسو ته ښیم، که تاسو پکې سټرا ورکوئ څکئ او یا یې په کپ کې اچوئ او څکئ. نو اوبه خو ما وانهڅکلې ځکه چې روژه مې وه، خو صرف تاسو ته مې ښوو. او بیا مې سټکې راواخیستو او دا کوپره مې په چاپېره وټکول راوټکول، ما چې دا پوستکي ترې اوس لرې کړو. که سټکي یا د چټو لاس کې بس یو دروند شان شی راواخلئ او دا پې چاپېره ووهئ او خپله ټوله غوسه پې وباسئ، نو دا به ډېر په اسانه سره ماته شي. نو دلته مې کوپره ماته کړه، نو داسې 2-3 ځایه شوه. اوس به چړه راواخلو او په چړه به دا پوستکي مونږ لرې کړو، ځکه چې فریج کې پرته وه، یخه شوې وه، نو په اسانۍ سره به دا پوستکي لرې شي، ډېر محنت ته پکې ضرورت به نه. نو دا وګورئ دونه په اسانه مې د خټکي په شان دا یو پره را لرې کړه. اوس په دا نورې هم دغه شانته کې د دې نه دا ټول پوستکي لرې کړم او کوپره به ترې را لرې کړم. کوپرې نه چې مې پوستکي لرې کړې بیا مې ښه وینځله. اوس چې د دې باندې شاته دا تور کم پوستکی تاسو ته ښکاري، دا به مونږ لرې کړو د دې نه، ځکه چې دغه وچه کوپره نه ده، شنه کوپره ده، نو دا سره ډېر زیات خوندور نه په خوراک کې. دلته مې پسې دا شی راغیستی و، خو یاره دا سپس شان و، کار یې نه کوم. بیا مې پسې سمه غټه چړه راواخیسته او په اسانۍ سره مې دا تور پوستکی لرې کړو. نو دا وګورئ څومره ښکلې تکه سپینه او کچه کوپره ده. مونږ خو زیاتره دا د چای سره خورو، خو نن زموږ روژه وه، نو ما وی راشه ښکلی مزېدار شان جوس ترې جوړ کړمه. نو دا مې صفا اوبو کې واچوله، اوس به یې په دې اوبو کې کټ کړمه، نری نری به یې کټ کړمه او بیا به یې جوسر ته ور واچومه او جوس به ترې وباسم. هسې خو هغې ته جوس نه وایي، هغې ته د کوپرې پی وایي، خو یاره مونږ ته په پښتو کې به بس جوس ووایو. نو کوکونټ ملک ورته وایي او دا هغه ملک هم په دې طریقه باندې وځي. کوپره مې جوسر کې واچوله، ورسره مې پکې یو 2 ګیلاس اوبه ور واچولې، د خوږوالي دپاره مې پکې یو 2 چمچې چیني واچوله او لږ شان پکې د لاچي پاوډر واچو. اوس به دې باندې جوسر داسې 1 منټ نیم دپاره تاو کړو چې په دې کې دا کوپره ښه میده شي. نو چې دا ښه میده شي بیا به مونږ دا چاڼ کړو او بس کوپرې جوس به زموږ تیار شي. نو کوپره په جوسر ووهله، اوس به دا مونږ چاڼ کړو. چاڼول نه پس تاسو ته ښکاري داسې سپین سپین پی ترې لاندې بهیږي او دا بوره چې کومه پاتې شوه دا به مونږ په چمچ باندې سې ومږو چې دې کې څومره هم جوس دی نو هغه به ترې لاندې په دې لوښي کې وبهیږي. او دا کوپرې دا بوره به مونږ سنبال کړو، دا به مونږ غورځوو نه. دا که تاسو غواړئ نو حلوا ملوا کې هم اچولی شئ، سمټایي ته هم جوړولی شئ او وچولی هم شئ، د کوپرې بوره ترې بیا جوړیږي. مطلب چې وچه شي نو بیا به د کوپرې هغه بوره ترې تیاره شي. دا به زه فریزر کې کېږدم، چې کله مې پې جوړ رالی نو بیا به ترې ښه ښکلې ښایسته آیسکریم جوړوم او ریسیپي به یې ستاسو سره شیر کوم. کوکونټ جوس چې تیار شو نو بیا په دې کې ښه ډېره واوره واچوله چې سم یخ شي، ځکه چې ګرمي ډېره زیاته ده نو یخ به دا ډېر خوند کوي. نو دا مې د کور کې یو کس له ورکړو، هغه ویلې وایي ما ته خو کویدن را یاده شوه، په کویدن کې به مونږ داسې جوس کو. کوم خیال کړي هغه کویدن کې چې پی ورکوي، ګوټ چې ورته وایي، هغې کې هم دغه شانته کې پی ورکوي، مطلب خوند یې هم داسې وي. نو دا مازدیګري ټایم و، جوس خو تیار شو، ما یې راشه ځان له لږ چرګ هم سور کړو روژه ماتې دپاره. نو یو چرګ مې 4 ځایه کړی و او بیا مې پې له پاسه یو 3 کټ لګولي. اوس به دا میرینیټ کړو. اول مو پې اوږه ادرک واچوله 1 چمچ او بیا مو پې تکه مساله واچوله نیمه پیکټ. بس نور مالګې مسالو ته پکې ضرورت نشته، بس دا تکه مساله پکې واچوئ او ښه مزېدارې په لاسونو باندې ولړئ راولړئ پکې. نو دلته مو چکن له مسالې ورکړې، اوس به پې 1 ټیبل سپون یعنې 1 چمچ به پې تیل واچو او بیا به یو ځل مکس کړو او بل لوښي کې به یې واچو او دا به مونږ د میرینیشن دپاره کېږدو داسې نیمه ګنټه. که ستاسو سره ټایم وي نو دا تاسو داسې د 2 غنټو دپاره یا پوره شپه هم میرینیټ کولی شئ. نو چکن مې یو بل لوښي کې واچو، اوس به پې سر کېږدو او فریج کې به یې کېږدو، نیمه ګنټه بعد به بیا مونږ پخوو. ملګرو دلته ما نور کارونه کوله او چکن ښه میرینیټ شو، اوس مې دا له فریج نه واپس راویستو. دا به زه په ایر فرایر کې پخوم. نو اول به یو 2 پیسونه پاخه کړم، مطلب زموږ روژه ده نو روژه ماتې دپاره به یو 2 پیسونه پاخه کړم او باقي 2 پیسونه به د دې نه بعد پخوم، ځکه چې دا 2 کسانو پکې روژه نه ده. نو اول به د روژتیانو غم وکړو، روژتیانو سره بیا ګورو.
نو ایرفرایر دا بټن مې په 25 باندې ودرولي وه. 25 منټو کې دا ښه مزیدار پوخ شو. دې کې ما سیوایي تیل بالکل نه دی اچولی، بس هغه میرینیشن کې مې پکې 1 چمچ تیل اچولی وو او باقي مې پکې بالکل نه دی اچولی. چکن مې پخېدو ته ایښی و ایرفرایر کې او منځ کې ورته ما دا فروټ چاټ هم تیار کړو، ځکه چې روژه ماتي کې فروټ چاټ ډېر زیات خوند کوي. فروټ راته ومې راشه فروټ چاټ دې جوړ کړه. او روژه مو ماشاءالله ډېره ښکلې وه، الله دې قبوله کړي. ملګرو د 15 غنټو ورځ وه، خو ماشاءالله ډېره په اسانه او ډېره مزیداره تېره شوه. مطلب نه تنده وه او نه لوږه وه. چې انسان اراده وکړي نو الله وله همت او طاقت ورکړي. د رفیع د روژې دومره ډېر زیات ثواب دی وایي چې د انسان مخکې وروسته ټول ګناهونه الله معاف کړي. ملګرو د رفیع د روژه په کال کې صرف 1 پیره راځي، نو کوشش کوئ چې تاسو یې هم نیسئ او ثوابونه ګټئ. او که زموږ ویډیو مو خوښه شوي نو په دې خبره زموږ چینل هم لایک کړئ، هم یې سبسکرایب کړئ او هم یې خپلو خپلوانو سره شیر کړئ چې هغوی ترېنه هم خوندونه واخلي.